قدرمن اوریدونکو په سلامونه مو هرکلی کوم. پاکستان ته د ذبیح الله مجاهد ځنډېدلی خو ښه ځواب. دوستانو ویډیو را سره تر پای وګورئ. که چېرته مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې د ګونګړي نښان وهئ تر څو زموږ هر خبر تر تاسې در ورسیږي. د پاکستان او طالبان ترمنځ د نور د خونړیو څرګندونو تمه کېدلی شي. د ذبیح الله مجاهد له ځنډېدلي ځوابه داسې ښکاري چې ترمنځ ترنګلتیاوې رامنځته شوي. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان د اسلامي همکاریو سازمان په غونډه کې د داعش په هکله وویل چې له افغانستانه پاکستان ته ځي او دوی ته له افغانستانه ګواښ متوجه دی. هغه مهال د ټول افغانستان په استازیتوب یوازې حامد کرزی د عمران خان سخت ځواب وکړ. خو دا چې اوس د طالب او پاکستان اړیکې خرابې شوي نو د طالبانو ویاند راسن پر پاکستان ګزار وکړ. طالبانو ویاند وویل چې د داعش خطر له پاکستان افغانستان ته متوجه دی. هغه د عمران خان مقابل کې همدا څرګندونې وکړې او ویې ویل چې داعش دومره هم نه دي چې له دې ځایه د بهرنیو هیوادونو امنیت وګواښي. هغه وویل دوی د داعش لپاره بس دي خو تور یې پورې کړ چې داعش افغانستان ته د پاکستان لوري ورځي. نن چودري څه وویل؟ فواد چودري په د ښځو په هکله طالبان نوي قوانین چې نجونې زده کړې نشي کولی، یوازې سفر نشي کولی او نور د شاتګ نظریه بللې او دا یې د پاکستان لپاره خطر ګڼلی. هغه وویل چې د پاکستان کیڼ او ښي اړخ ته دوه توندروه رژیمونه راغلي چې یو طرف ته یې افغانستان دی چیرته چې هلته طالبان واکمن دي. د ده په وینا موږ افغانستان د خلکو مرسته او ملاتړ کوو خو طالبانو ویلي چې د دلته نجونې ښوونځیو ته نشي تللی، یوازې سفر نشي کولی، کار نشي کولی. دا ډول فکر د پاکستان لپاره خطر دی. کله چې چودري د ښي کیڼ خبره وکړه نو یو طرف ته یې هند او بل طرف ته یې افغانستان وښود. د ده په وینا دواړو طرفونو ته توندروه ورته ځای پر ځای شوي او دا دواړه متشدد سوچونه دي. د دې دواړو سره چې کومه جګړه ده دا د پاکستان اصل جګړه ده او پاکستان به دا جګړه ترسره کوي. که څه هم داسې هیڅ فکر نه کېده چې پاکستان د دومره ژر طالبان ته ګواښونه پیل کړي خو داسې وشول. توندروه او د جګړې اعلان یې ورته وکړ. له کومې ورځې چې پر ډیورنډ لاین باندې طالبان او پاکستان ترمنځ ترنګلتیاوې رامنځته شوي له هغې ورځې پاکستان غواړي چې طالبان وګواښي او په بد نوم یې یاد کړي. دوستانو زموږ خبر تر همدې ځایه و. د لا زیات معلومات لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. مننه.